In the name of Allah, the most compassionate and most merciful, dear respected student, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am conveying my greetings and best wishes. I hope that everyone is doing well along with their daily life's activities and family members. Let me thanks once again God Almighty Allah for being fine and healthy, that today once again presenting my lecture number 28 of the subject of sociology, as we already talked about the sub problems of social problem that is existing as in human problem in human societies. Now, as you better know that the real source of these problems are humans, and at the same time these sources of social problems are the solver or the troubleshooter of social problem as well. So as we talked in previous lecture about the population explosion, that much the population explosion, on the same extent it's creating some social problem in human society as well. چقدر که ما گفتیم نفوس زیاد می شود، اما قدر مشکلات هم زیاد ایجاد می شود در جامعه. امروز ما در مورد بحث میکنیم در مورد نقطه دیگری که بیکاری یا unemployment هستند، که همه یا بسیاری از تعداد زیادی افغانهای ما شما از دست بیکاری رنج میبرد و مشکلات زیاد برایشان ایجاد شده، حتی بخاطر که مثلا کار پیدا نمی شود، مهاجرات جبری و مهاجرت از جبری و از مجبوری میکند به مملکت های دیگر به خاطر کار کردن یا به خاطر اینکه یک لقمه نان پیدا بکند، که باز امو رفتن از راه غیر قانونی، مثلا به خاطر کار پیدا کردن و یا بلند بردن سطح معیاری زندگی خود را تغییر دادن بر او، که باز یا مشکلات ایجاد را در راه ها ایجاد می کند یا برشان ایجاد می شود یا می بینه او را تحمل می کند، که خودش یک مشکل کلان هستند، یک معضله کلان هستند که ما باید به این خاتمه بدیم که همه جوانای ما شما چیزی که نیروهای یا توانمندی کار دارد و مهارت‌های خاصی را دارد، ما باید از علمیت و تجربه و از مهارت‌های آنها برخوردار باشیم، از او باید استفاده بکنیم به خاطر بهبود جامعه و ولایت و مملکت ما و شما، که ما باید مشغول کار شویم و ضرورت به این پیدا نشود تا ما بیرون از افغانستان بریم به خاطر کار کردن. خو یک مشکل اجتماعی هستند، ما این مشکل را اسبابشان مطالعه میکنیم، در پالویشان ما نظریات و استراتژی های پالیسی های خاصی که مثلا در مورد از بین برد بیکاری ایجاد شده، از اون مثلا به سطح جهانی که از اون استفاده شده و خوب نتیجه داده، از اون استفاده میکنیم. اگر در مورد درس کدام شما مشکلی برای شما ایجاد میشود یا مواجه مشکل میشین، روبرو میشین، شما میتونید توسط نمره واتساپ ما که در اسلاید اول 076 77 62 330 در تماس شوین امرای ما تا ما بتانیم در وقتش با اون وقتش که ضرورت باشد برای شما پاسخ بدیم، جواب بدیم، مشکل شما رفع بکنیم. خب امروز ما در مورد unemployment گپ میزنیم یا unemployment یا بیکاری، که طوری که ما مثلا بالعموم اگر ما بگیم که unemployment is another social problem, high unemployment rate will make a country or society underdeveloped. So employment is the most important parts of societies. Unemployment is a condition of the labor market in which the supply of labor is greater than the number of available openings, as it is defined by Carroll's. Unemployment یک مشکل دیگر اجتماعی هستند که چقدر که بیکاری زیاد می شود، اما قدر در جامعه و مملکت ما شما پس میمونه، عقب میمونه، بعد طرف کردن نمیتونه، به خاطر که اینجا همو ظرفیت و توانمندی که مملکت و جامعه ما شما داره، او نظر به این که عاید فامیل، مثلا عاید یک خانه مثلا یا منابع دیگری مثلا کم باشد، خود به خود تقاضا زیاد می شود که یک مشکل زیادی مثلا اجتماعی در جامعه باز ایجاد می کند. به این خاطر میگیم که هر چقدر که یک مملکت یعنی گرافی همو بیکاریش بلند برود، اما قدر او پس میماند. به این خاطر ما گفته میتونیم که کار کردن خودش یک از مهمترین
بحث یک مثلا بخش جامعه هستند که انسان ها در یک جامعه که خاص زندگی میکند کار بکند. وقتی که کار انجام بده جامعه خود به خود به پیش می رود. Unemployment is a condition of the labor market in which the supply of labor is greater than the numbers of available openings. چیزی که مثلا تقاضا زیاد باشد و عرضه ما کم باشد، یعنی ضرورت زیاد هستند ولی ما برآورده نمیتونیم، پورا کرده نمیتونیم. در اینجا در مارکت مثلا تقاضا با کار کردن زیاد هستند لیکن سهولت ها بر آنها کم هستند که خودش باعث بیکاری میشود که طبعا شما میفهمید باز بیکاری اصلی عامل بسیار از بدبختی های در جامعه هستند. According to Fairchild, as he is defining that unemployment is forced and involuntary separation from remunerative works on the part of the normal working force during normal working times. At normal wages and under normal conditions, generally speaking, unemployment means the non-availability of work even though there is desire to do it. طوری که ما به شکل مشخص اگر بگوییم که unemployment چی هستن، یعنی بیکاری چی هستن، بیکاری به معنای این هستن وقتی که نبود و کمبود یا نبود باشه یا کمبود باشه، کمبود کار باشد، حتی که تقاضای این مثلا ارزوی این هم زیاد هستن که باید کار انجام شود، کار صورت بگیرد، لیکن کار کم هستن، کار نیستن ولی تقاضای زیاد هستن. در اینجا وقتی که تقاضای کار زیاد بود ولی ارزش کم بود، خود به خود این اموریت یعنی امپلایمنت زیاد می شود که یک مشکلات زیادی را ایجاد می شود. ضمناً ما چندین از انواع یا اشکال یعنی امپلایمنت را داریم. ما چند نوع یعنی با چند اشکال این بیکاری صورت می گیرد. مثلا یا موجود هستند در جامعه چند نوع، اگر خلاص بگیم چند قسم بیکاری داریم که توسط ساینسدان‌های مختلف اما بیکاری یعنی امپلایمنت به شکل مختلف با اساس نظریه خود تجربه خود تقسیم شده و او را یک نام خاص را دارد. به این خاطر میگیم که the forms of unemployment have been given a different names by different scholar. So some of the main views in this concentration are the following. توسط اسکالرهای مختلف در موردش نظریات مختلف را دارد. به این خاطر این را تقسیم کرده با انواع مختلف را. مثلا Hooke's opinions according to Alfred Hooke, unemployment is of 5 kinds. These are خود یک نظریه هوکی هستند که او نظریه خود را داده و او 5 نوع بیکاری را تقسیم کرده به 5 نوع که هر کدامش ما اینجا از انواع یکش ما اینجا بحث میکنیم. اولینش که است مثلا به نام cyclical unemployment است که از جمله تقسیم بندی هوک ساینسدان هوک هستند. این میگه که ما نوعی از انواع یا از اشکال unemployment که داریم به نام cyclical unemployment هستند. See, it is that unemployment which result from the trade cycles, profit and loss and fluctuations in the price level. For example, when there is a depressions in trade, thousands of people are thrown out of works. طوری که ما بگیم که وقتی که در اینجا مثلا خفگان عمیق یک فشار ذهنی عمیق باشد در تجارت، طبعا در اوجا میلیون ها انسان ها از دست به کار مثلا بیرون می شود، بیکار می ماند. طوری که شما دیدین در عرصه اینمی که مثلا در دوران قرنطین همه انسان ها مثلا به طرف یک تشویش کلان و یک خفگانی عمیق رفتن که بیکار بودن، به خانه بودن، از چیز عایدی از طرف مثلا جایی که کار میکرد از اون نداشتن. به این خاطر میلیون انسان ها از وظیفه خود کشیده شد به خاطری که اکونومیک دیپریشن آف ترید صورت گرفته. این یک نوع از نمو بیکاری که هستن اون رو ما سایکلیکل انپلایمنت میگیم که یک در یک دوران یک سایکل ایمیان میاد. مثلا در این امپلایمنت که صورت گرفتی در ایام اما قرنطین بودن، شاید وقتی که قرنطین خلاص شود تجارت پس مثلا وسعت میکند، پیشرفت میکند، پس نوعی از مستقلیکل انپلایمنت به نام نمو در زمان مشخصی که یک انسان
تا یک حدی که مثلا در اوج امرای این بیکاری روبرو می باشد او را ما سایکلیکل انپلایمنت میگیم. همدارنګه موږ سره بل چې د هغه سډن انپلایمنت په نوم باندې یادېږي، یعنی اچانک یودم فورا یو سړی زی د بیکاری طرف ته هغه بیکاره کیږي، یعنی کار زمینه ورته په اسانۍ سره نه مساعده کیږي، یعنی تر ډیره وخت پورې هغه په کار مصروف وي، ولی یو دم داسې وشي چې مثلا د بیکاره شي چې هغه ته موږ انپلایمنت سډن انپلایمنت وایو. نو وایو چې that form of unemployment which is in evidence in those business which engage workers periodically. For example, workers are turned out from time to time when the work in the factories decreases. کله چې په صنعتي بخش کې یا صنعت په بخش کې زموږ تاسو کارونه کمیږي، نو طبعا دلته زموږ تاسو په کمپنیانو کې د کارمندانو تعداد هم کمیږي، ځکه ضرورت دي ته نیوي چې مثلا الته کار مثلا د زمینه د کار کم مساعده شي، مثلا یا تولیدات کم ضرورت وینو، طبعا الته مثلا کم اشخاص هم ګمارل کیږي مقرریږي په دندو باندې، دلته زیات تعداد خلک چې دا په دندو نه ګمارل کیږي، یعنی یو تعداد خلک فورا د وظیفو څخه ایستل کیږي چې مثلا د یو بحران په حالت کې چې په خپل اداره د نور مالی بحران سره مخامخ نشي. همدغه نوع بیکاری چې په یو خاص وخت کې یو دم د ضرورت په اساس باندې رامنځته کیږي، همدې ته موږ سډن انپلایمنټس ویلی شو، او دا زموږ تاسو د انپلایمنټ یو نوع کېدلی شي. همدارنګه موږ سره چې کوم دریم نوع د انپلایمنټ دی، هغه ته موږ انپلایمنټ arising from failure in industries or business. دا چې موږ تاسو په صنعت او په تولید کې ناکامي سره مخ کیږو، یا مثلا دا په خپل تجارت کې موږ ناکامي سره مخ کیږو او موږ د تاوان سره نه مخ کیږو، چې دا په خپل د دې زمينه برابروي چې انسان بیکاره پاتې شي. نو دلته موږ ویل شو چې many factory closes down after a short period of existence and their workers are left without work. نو زیاتره د صنعتي تولیدي کمپنیانې تاسو ولري چې هغه ډیر زر بندي په یو ډیر کم وخت کې، دا به دي چې مطلب د دوی په موجودیت کې چې کله د شتون ولري د دوی کارمندان د هغوی ضرورتونه مثلا نه پوره کیږي، یا هغوی د کارونو څخه وروسته پاتې کیږي، د کارونو څخه لرې کیږي. ضرورت په دې اساس باندې چې تجارت یا کوم چې صنعت دی هغه د ناکامۍ سره مخ کیږي. کله چې صنعت یا تجارت په مخامخ ناکامۍ سره مخ کیږي، نو طبعا د خپل په کارمندانو کې هم کمښت راولي، چې دغه نوع کمښت کارمندانو چې د بیکاری سره دوی مخ کیږي، دوی ته موږ unemployment that is arising from failure in industries or business په نوم باندې یادېږي. ضمناً موږ همداسې یو بل نوع د unemployment هم لرو چې unemployment resulting from deterioration in industries. کله چې زموږ تاسو د صنعت په برخه کې د تولیداتو په برخه کې په کارخانجاتو کې دوی چې کله د یو تباہی او یو بربادي او یو داسې حالت سره مخ کېږي چې هغه د دې لپاره د قابو کولو لپاره او د تنظیم او د کنټرول کولو لپاره د هیڅ ډول داسې وسایل په لاس کې ونه لري، نو دلته هم یو تعداد خلک د خپل وظایفو څخه تر یو شارټ وخت لپاره دوی لري کېږي د وظایفو نه، چې دغه نوع بیکاري چې د یو دم رامنځته کېږي معمولا unemployment resulting from deterioration in industry ته ویل کېږي. So when many industry deteriorate due to lack of success and competition or one of the variety of causes, many people become unemployed. همدارنګه د دې په څنګه چې کوم یو بل نوع د انواع د unemployment چې دغه ته موږ unemployment which is arising from seasonal business. همدارنګه موسمي بیکاری هم موږ ته رامنځته کېږي چې مثلا زیات تعداد خلک په ژمي کې، مثلا که تاسو په افغانستان کې زیات تعداد خلک په ژمي کې په کابل کې معمولا چې یخ وي، کارونه په ښه شکل سره نه ترسره کېږي، مثال د یخ د وجې نه. دلته یو څه وخت لپاره چې مثلا دغه وخت تیر شي، نو یو تعداد خلک د بیکارۍ ښکار کېږي، نو همدغه بیکاري د یو خاص مدت لپاره چې مثلا دلته موسمي بیکاري ورته ویل کېږي چې هغه کار نه ترسره کېږي، نو دغه ته بیا موږ seasonal business unemployment ویو. یعنی seasonal business shops closes when season comes to an end. مثال کوی د آیس کریم یو کمپنۍ ده، نو طبعا په آیس کریم کمپنۍ خدا د اوړي په موسم کې دغه آیس کریم کمپنۍ مثلا فعالیت کوي، خدمات عرضه کوي، خلکو د آیس کریم ورکوي، په هغه کې څومره انسانان کار کوي، خو چې ته هوا یخېږي او تقاضا هم د آیس کریم کمیږي په ټولنه کې، مثلا بیا څوک آیس کریم نه خوري، نو همدارنګه هلته په کمپنۍ کې ډاون سایزینګ رامنځته کېږي، خپل کارمندان به کورونو ته لېږي، وایي چې اوس زموږ کمپنۍ تر 3 میاشتو پورې چون شوې ده، خرڅلاو نه لرو، نو طبعا دوی په کور کې نستل کېږي.
نو همدغه نوع مثلا بیکاری چې رامنځته کیږي د ته موږ seasonal business unemployment ویل کیږي. نو seasonal business shops close when season comes to an end. As a result, the people engaged in it are thrown out of the work. نو هغه تعداد خلک چې په دغه کار کې مصروف دي هغوی د دې کار څخه مثلا محروم کیږي. نو راځو دلته موږ تاسو سره یو بل عالم دی چې هغه د چاپمنز په نوم باندې اوپینینز خپل نظر ورکړی. هغه ځان ته انواع د بیکاري تشریح کړي دي. نو وایي چاپمن has mentioned the following two types of unemployment. د بیا دوه نوعه بیکاري تر خپل بحث لاندې نیولې ده. یعنې د دې نظره موږ دوه نوعه بیکاري لرو چې یو ته موږ subjective unemployment وایو، بل ته موږ objective unemployment وایو. از نظر چاپمنز که یک عالم هستند، یک ساینسدان هستند، در مورد بیکاری که هستند یا unemployment دو نظریه داده. یک نظر به نام subjective unemployment یاد میشه و نوی دوگه به نام objective unemployment یاد میشه. یکی subjective objective چی هستند مختصرا ما بحث میکنیم از. So subjective unemployment, this is caused by physical or mental shortcomings of the individuals. یعنی فرد خودش با اساس نبودی که مثلا صحت فیزیکیش درست نباشد یا صحت روانیش درست نباشد و نقصانات در اینجا مثلا موجود باشد، پس طبعا امی افراد یا فرد که هستن نمیتونه کار خود را انجام بده. مثلا کارهای زیادی مثلا که باعثی شود مثلا کار انجام بده در بعض ساعات مثلا نمیتواند از اینمی نقص و کمبودی روانی و فیزیکی پس بیکار میماند که اینه بیکاری به نام subjective unemployment یاد می شود. ضمناً ما گفته میتونیم که نوع دوم به نام objective unemployment هم موجود هستند که objective unemployment and this is caused by factors beyond the control of the individual and it is related to the objective circumstances. This include seasonal unemployment, cyclical unemployment, structural unemployment, and it is unemployment due to defects in economic structure. For example, while the demands of thousands of people may be employed in one place due to heavy demands of labors in that particular place. So such is called objective unemployment. For objective unemployment چی میگه که معمولا توسط مو فاکتورهای مثلا سببش مو فاکتورهای هستن که چیزی که خودی در کنترل فرد نمی باشد و این مربوط به همون شرایط ابجکتیو ما هستن. مثلا در اینجا اگر ما مثال بتیم مثلا unemployment یا بیکاری موسمی هستن، بیکاری دورانی هستن که یک دوران میه مثلا تیر میشه. همین قسم ساختمانی بیکاری هستن که این همه بیکاری که مثلا با میان میاد بعضی خودی علتشان بعضی نقصانات زیاد اقتصادی که مثلا در استراکچر در ساختمان یا در ساختار یک کار باشد که خودش باعث بیکاری افراد میشود. مثلا اگر ما بگیم که بسیاری از یعنی هزارها تا مردم که هستند تقاضایشان هستند که باید وظیفه برش داده شود، لیکن با اساس بعضی از دیماندز و تقاضای لیبر در مارکت که در اون مخاص ها موجود هستند کم باشد، طبعا در اینجا بیکاری زیاد بلند میبره. یعنی از نظری که مثلا ما حق 5 نوع بیکاری تشریح کرده، به اینجا نظر دوم عالم که بلومی چاپنز که هستن همی 2 نوع subjective و objective unemployment تشریح کردن. پس ما اگر بگیم که انواع دیگری هم به شکل اشکال مختلف دیگر هم موجود هستن، وجود دارد انواع بیکاری که ما بگیم که other forms of unemployment، مثلا agriculture unemployment or technological unemployment. Now what is agriculture unemployment and what is technological unemployment? We are going to discuss about these points to as well in a brief. Like we are talking about the agriculture unemployment, yani
بیکاری از دستی که مثلا زراعت به میان میاد. مثلا this forum includes the unemployment of the people engaged in the agriculture spheres. At the same times we یعنی تعداد زیادی انسانایی که بیکار هستند و آنها مصرف کار نیستند در بخش زراعت نباشد، مصرف کار نباشد، مثلا در اینجا علمی اشخاص به نام agriculture unemployment یاد می شود، یعنی اشخاص دیگر که بیکار هستند. یک نوع دیگر از بیکاری به نام technological unemployment یاد می شود. مثلا نو بل بیکاری چې دغه د موږ technological unemployment ویلی شو چې this forum includes the unemployment resulting from advances in technological development. For example, as the machine in any industry increase the continually displacements of human beings. نو دې ته موږ یعنی ټکنالوژیکه بیکاری هم ویلی شو. معنا دا چې په هغه ځایونو کې چې هلته تولیدات صورت نیسي او انسانان کار کوي، دا چې د ټکنالوژي رامنځته کېږي، نو د ټکنالوژي په مرسته او په مټ باندې ټول کارونه کېږي. نو بیا د ټکنالوژي څخه په مرسته اخیستلو سره د 10 کسان کار یو کس کوي. نو کله چې 10 کسانو کار یو کس صورت ونیو، نو دا 9 کس بیکاره شو. دا د څه وجې نه؟ د ټکنالوژي د وجې نه چې دې ته موږ ټکنالوژیکل انپلایمنټس وایو. نو څومره کمپنیانو کې تاسو وګورئ اکثره ماشینونه چې دي دا چې مخکې منول په لاسونو سره ترسره کېدو، نو ډېرو انسانانو ته ضرورت و. دا چې اوس مثلا دا ډیجیټل دی او مثلا د ټکنالوژي نه استفاده شوې ده، ضرورت دې ته نشته چې مثلا ډېر انسانان په یو ځای کې وګمارل شي. ولې؟ د کمو انسانانو څخه استفاده چې د هغه ماشینري څخه استفاده کېږي. یعنې دلته په خپله ټکنالوژي خپله باعث د دې شوې ده چې انسانانو ته یا د انسانانو د بیکارۍ باعث وګرځېږي. نو دغه ته موږ بیا چې دی هغه ټکنالوژیکل انپلایمنټ ویلی شو. At the same time, we are having educational unemployment as well. So this includes the unemployment of all those people who are educated in some respect or others. دا چې تاسو ډېری انسانانو ګورئ ډېرې لوړې زده کړې لري، چون فساد شتون دی په ټولنه کې شتون لري، نو هغه انسانان چې لوړې زده کړې لري هغوی نن سبا بیکاره ګرځي، وظیفې نشته ده، وظیفې ورته مثلا نه شارټلیست کېږي، امتحان نه اخیستل کېږي، وظیفې ورته نه ورکول کېږي. نو بیکارۍ ډېری انسانان چې هغوی لوړ تحصیلات ولري او بیا بیکاره وي، نو دغه نوع بیکاری هغه ته موږ educational unemployment ویلی شو. طوری که شما اشخاص زیادی را دیده باشیم بسیار تعلیم یافته است ولی نتوانستند وظیفه پیدا بکند در دولت یا در بخش سکتور شخصی. وقتی کسایی که اینقدر تعلیم یافته باشد، علمیت خاصی را مشخصی را کسب کرده باشد و یک باز او بیکار باشد، اینمی اشخاصی که پس این افرادی که مثلا بسیار تعلیم یافته است، یعنی تعلیم بسیار زیاد کردن تا به دکترا و پی اچ دی مثلا پست داگ و ماستری رسیدن و تجربه خاصی را هم دارد، بازم استخدام نشود. تعداد زیادی افرادی که تعلیم یافته ما بیرون از رنج ببرد از بیکاری، این نوع بیکاری بلامی educational unemployment یاد می شود. کتابا در افغانستان ما مثال های زندهشان دیده می دانیم. شاید شما در چهار اطرافشان خودتان ببینید افرادی که مثلا بسیار تعلیم یافته تحصیل کرده هستند بیکار هستند، نتوانستند وظیفه به خود پیدا بکنند. این نوع افرادی که بیکار باشد اونمی بیکاری به نام educational unemployment یاد می شود. یعنی ما میگیم که چی کار باید انجام بدیم تا ما بتانیم از این مشکل خود را مثلا که دچار این مشکل هستیم یا در آینده باشیم، چطور ما بتانیم از کدام راه ها مکانیزم استفاده بکنیم تا ما از این مشکل خود را بیرون بکشیم و بیکاری در جامعه کم شود. یعنی که ما گفته میتونیم برایشان remedies to agriculture unemployment که یک بخشش از مثلا ما مخصوصا که فوکس کردیم توجهش مثلا در بخش زراعت هستند. ببینین اگر ما کشتکار زیاد داشته باشیم، مثلا از لحاظ تکنولوژی اگر ما بگوییم مثلا به خاطری که تخم اصیل و تخم درست را مثلا در یک کارخانه که مثلا ایجاد میشه، و چندین هزارها مردم کار میکند به خاطر ایجاد او تخم اصلیش. باز ما وقتی که با دیقانا میتیم دیقانا مصرف کار باشد، مثلا مردم در اوجه باشد،
طبعا یک زمینه سازی به خاطر به دست آوردن اونمو عوایدشان می شود. به این خاطر ما گفته می توانیم که خود زراعت یک از اونمو باعث اینمی می شود که ما بتانیم بیکاری را از بین ببریم. So remedy to agriculture unemployment improvement in the agriculture system. بخش زراعت ما مثلا باید بهتر شود، بهتر سازی شود. پلان های مختلف مثلا ما در راه باید بیاندازیم، مثلا کارهایی که کدام مدت است را ختم بکنیم، کارهایی که مثلا متوسط و دراز مدت است مثلا سرعت بهشان بدیم، از اون فعالیت های خود مثلا بس مثلا به سطح عمومی اگر ما بگیم ماهانه و ماها و مثلا بعد از روزها و بعد از هفته ها مثلا اگر ما ایرا در نظر خود بگیریم، طبعا بس ما میگیم که اینمی یک راه حل باشد به خاطر از بین بردن بیکاری. همین قسم proper arrangement of irrigations. اگر ما سیستم آبیاری به شکل درست صورت بگیرد، اما زمین های ما مثلا به شکل توازن و متوازن متعادل به اعتدال مثلا زمین های ما مثلا آبی شود، طبعا اما قسم زراعت ما پیشرفت میکند. بالاخره ما بیتانیم که یک مملکتی زیاد مثلا زراعتی که مثلا تولیدی زراعت باشد، زمینه کاری هم زیاد به انسان ها و جوان ها پیدا می شود، هم بر داخل مملکت هم در خارج مملکت. increasing in the cultivable lands. زمینی که قابل کشت است باید او زیاد شود تا زراعت پیشرفت بکند. It is also necessary to increase cultivable land in the country, for which it will be necessary to make barren land fertile by scientific methods. زمین هایی که خار هستند مثلا در اوجه کشت نشده، از استفاده به تکنولوژی ما بتانیم مثلا از اونمو زمینی که خار هستند دوباره قابل کشت چی کنیم مهیا بسازیم. Much sandy and rocky land and grassland can be converted into cultivable farm land by using scientific methods and labor. So such mechanism is such policies are being applied in every society. I hope so that we will have a better futures in near time and a future environment. The same thing, development of subsidiary industries in public constructions. So the unemployed people of village can be provided with work by engaging in public constructions like road building and drain digging, etc. Almost if people are being employed in this sector, so definitely we can decrease the unemployment rate in a given societies. So arrangement for transport of the labor. It sometimes happens that at a particular place there is a great demand for labor while in another place at the same time. So there is a great abundance of labor when such condition exists in the government should make arrangement for a transport of labor to provide the employments, as well as organization of agriculture markets, proper education system, proper utilization of resources could better helps in developing the country economy. As a result, the unemployment rate will decline. So it is almost all these are those points that through which if we use we can reduce the chances of less unemployment and more opportunity will be there for employment. The graph of employment will increase in, the graph of unemployment will decrease, employment will increase. So it was all about today's lectures. Hope that you have better understand what I have taught today, and it may not be the only solution for decreasing the unemployment rates in the countries, but if the proper implementation of law take place in a country, definitely it will do helps as well
to increase the job opportunity for the peoples in a given particular areas. So it is almost all those points that we could help in the reduction of the unemployment rates, that it could reduce in employment graph will increase, and more people will be employed in a particular organizations. So it is almost about today's lectures. Till then, that we are facing once again with the new lectures. Wish you all the best. Have a great time. Allah Hafiz. Thank you.